السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا پیغام گرانو قدر منوکتن کو زیو زلبیا ساسو کوربا وحید خان تاجک پمرستہ پروگرام کی توسط ہر کلی وای قدر منو مرستہ پروگرام د داسې خاندانونو د پاره چې دنو شروع شوه د چاغوی ډیر په مشکل سره تخپل ژوند روزمره ضرورت چې دنو سر کې د ډیر زیات مشکلات سره چې دنو مخوي خو چاته لاس نه نیسی او خپل ورځ شپې چې دنو سبا کوي نن په صدبر کلی کې موجود یو دلته هم داسې یو خاندان موجود دی چې هغه هم د ډیر زیات مشکلات سره مخ دي ډیر زیات په مشکل سره چې دنو خپل د ژوند ورځ شپې سبا کوي په دې خاندان کې سربراه یو ډیر ځای په عمر بابا دی چې هغه بیمار دی خو د علاج وس نه لري سترګې هم چې دنو یو کنډم شوې ده سینه باندې چې دنو بیمار دی یو زویشته چې هغه هم معذور دی چاړه د خبرې نشي کولی کله لاړ شي چا سره د سبزی ټماټر کریټونه وغیرہ اوچت کینو بیا سبزی والا ورته ټماټر لوګان ور کی هغه راوړي دلته یو ځای په ابی ده چې هغه ور لپاخه کی ابی هم دومره ځای په ده بیمار ده چې د کار کولو توان نه لري خو بیا هم د خپل چاړه زوی او د بابا ده لپاره خپل هلی ځلې کوي مهنت کوي او روټی چې دنو تیاری ورله ډیر په مشکل سره چې دنو دوی د خوراکي شین پیدا کوي قدرمنو کله چې هم دا پروګرامونه مونږ ریکارډ کوو نو په دې کې ډیر پروګرامونه داسې وي چې کله مونږ ریکارډ کوو نو بیا د خاندانونو پسې خلق را روان وي چې یاره دا خو تاسو زموږ په گاونډ کې او تاسو خو زموږ په خاندان یې تاسو خو زموږ خپلوان یې دا زموږ چې دنو بدنامي کیږي چې تاسو داسې غریبۍ داستان بیانوي دې سره چې دنو زموږ بے عزتی کیږي دغه خلقو ته نن ویل غواړم چې تاسو دومره د خپلې بدنامۍ رسوایۍ بے عزتۍ نه یریږئ نو ولې دا خاندان تاسو یې نه چې دوی سره مرسته وکړئ چې کله مونږ ور سره پروګرام ریکارډ کوو مونږ یې خلکو ته خیل غواړو نو بیا ستاسو چې دنو هغه غیرت را ژوندی شي چې یاره دا خو زموږ بدنامي ده دا کله هم ستاسو بدنامي نه ده دا ستاسو دپاره د ویاړ خبره ده چې دلته څوک راشي او ستاسو د غریب خاندان سره چې دنو مرسته کوي د هغوی د ادرسي کوي او د هغوی د غم پر یاد اوري نن هم د دې خاندان مونږ د غم پر یاد اورو چې څومره زیات مشکلاتو سره دا خاندان مخ دی راځئ چې ورشو جی قدرمنو کتن کو ہم دا دے دے خاندان سر موجود یو دا بابا دے تاسوینی ډیر زیات کمزور زای پلومرا دا چې دونو زوی دے معذور دے خبرې نشو کولې سمې یو بوډای به هم دا یو درې زامنی نور هم شته خو هغه هم د غربت لوجه چې دونو سروالی بروالی کله یو ځای کې کډن وی کله بل ځای کې کډن وی کله یو ځای ته ځي کله بل ځای ته ځي خپل بچی نشي ساتل نو د مور او پلار او د ډیر ور بچی دونو صدقه وکي د دوی سره کوشش کو چې خبرې وکړو دا داستان تاسو وګورئ واورئ چې څومره زیاتو مشکلاتو سره چې دنو دوی مخ دي بابا تاسو راته نوم وایي تاسو نوم دی سنوم دی تاسو محمد روز خان محمد روز خان د تاسو زامن دی زما څالو دی دا یو مزوب دی درې روغ دی هغه روغ بچی تاسو رکور کې نه اوسېږي د غریبۍ د وجې درنتلی ټول نه بیل او غریبۍ د وجې بیل شوې دي نه څه غریبۍ او تا چاندا مې پېتړلې زر په میاشت ته یو یو باندې هغه د ماتې کم نه لوټه ماټر هم نه کی او اوس واریان ما ډاکټر لتر مې نه جوړو ما نو دا هغه تمال پیسې نه وای یار پیسې سل روپې کې 500 سره راکړه 500 چار کړې جو هغه مې لورتل اوس سن راته وکړه بابا تا اوس ویل چې ډاکټر لتل مې بیمارو مې اوستن مې وکړه نو څه بیماری دی وا
نو په دې میدان دغه باندې سخت سفر مې سخت سره میدان سینه باندې په سینه میدان دا د سومره وخت نه ډیر وخت نه دا دوه کال وشو نو چرته سم ډاکټر لنی تلې چې پوره ټیسټونه وشي الله تعالی ما خو بس غوړې وکاو څه کوشش نشم کوله او دا یو سترګې دې څه ښکاری چې دا روس سترګې مې خراب شوې دا ولي دا ما اپریشن کله دا اپریشن څه خراب شوې دا دا تا ویل چې اپریشن می کړی دی او بیا چاودلې ده نو څنګه وچاو صاحب دغه د شپې مې دغه وشو الټه رالی الټه رال چې کله ما الټه بس شولې سم د سترګې وځنګل داغه نه بس خراب شوې ده خراب شوې ده دوا نه کوم خو چخه کوي چخه چخه کوي چخه تر اوږي یې خشي بیا بیرته بیا دغه شي نو ډاکټر لنه ویتلې بیا چې د سترګې سغم ډاکټر بیا نه متلې څوک راسه نشته ودې ډاکټر لا په چوکې په زور تلې ما ول ما پورې باسه یو سړي ته مې وویل سوال مې وکړ څوک راسه نشته راتلو ډاکټر لا تلو راسه څوک نشته او پیسې د سشتې ډاکټر د تلو پیسې کم دي اصل روپۍ چا راکلې یو 500 ډاکټر اوس واغستې وېسل کېږي 500 راکا یو 500 مې لورکلې او نور څه نه دا خو تاسو را په کور کې دا یو چاړه زوی پاتې دی بوډۍ ابۍ دا تاسو الوګان ټماټر د دې سودا څنګه چل کوي سم نه کوي دا خدای سره شته مې نو بابا زه دې چې بس هغه شو خبرې د خلل نور نه راوځي بس ځان خاموش شو نو غواړو چې بابا په دې زای په عمر کې چې نور خپکو ځکه چې دا د غریبۍ داستان چې کلم څوک بیان نه نو ټول خلکو کلکو کلکو خلکو پکې چې دونو جوړلې دي کاغذ دلته کیمرې مخې ته وي هغه هم جوړلې دي او کده کیمرې شاته وي نو هم زمونږ کیمرامین سه به دغه شان نور ټیم چې زمونږ سره کوم وي هغه هم الته چې دنو سلګي وهي په جړه کې بابا هم سره باندې راډک شوی دنو غوړو چې بابا چې دنو دغه حد ته ورسو خپي کو تر سره خبرې وکړه ستاسو نوم دی نرفر خان نرفر خخ او ته بابا سوسېږي ها بابا ته نو تاسو کارونه کې کولای شي کني ها و دې ابرت کار کو سکه کار کې دا ورخان دا دا ورته خخ او 100 روپۍ درکې پته نه لګي ته ډیر اخې پته لا نه لګي څه درکې نو چې پیسې والے بیا به سکه دا نه جوړا ځاري ها چې کله کپڑے دی پکاري پیزار دی پکاري نو بیا سکه اغه وا جامې نه سره نه جامې نشته دي دا در لچا در کړی دي وای ولا چار اغه یا لچا غتو خا چا د لاغستې وي او دا چپلې چې کمی دي دا چرته وي اغه نه غره ته پګ او اغه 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 رته وتا ته اغه اغه هغه د لاغستې وي انا اسی در کړی وي انا هغه به د کار باندې ته فته کار په زکات کې در کړی وي او دا د بابا بوتان ول تار وړو ک بابا په خپل پیدا کړ دا و مې نه را وړه خا مې له کې نو په خپل ک چا ول دامه غستی دې ته هغه ته را وخري خا خا نو د سی خلکو راته ویل ول دا وزي کله سبزی والا سکار و کی کله چاله شوتل وری به لګې ډېر پیسې ور کی د کارونه کې ها دا کار د سې روزانه ای کله لاړ شي کله لاړ نشي ها قدرمنو خبرې دوی سم ګرانی دي ځکه چې ډېر په مشکل باندې دې وتا سم د په خبرو پويږي وی چې چپلې دي دار له بچا په زکات کې اغستې کپړې دي دام را له بل چا اغستې دي دلته سو کې اده چې دغه سرکار له لاړ شم خو چې تپوس میته کو 100 روپۍ درکې نو پته نه لګي مطلب دا دی چې دا بس کارو کې خو خپل ځای په دې مطلب معذور دي دا بس کارو کې یو هغه بیا هغه موعظه وسور کی هغه هم خپل وس مطابق د سمرسته کې او دام خپل وس مطابق شې دنو لګیا د مهنت کوشش کوي هغه نور رونو ککل زی کنه زی ها دا هغه نور رونو کزی چې هغه سمره کله ټماټر پیاز کور کیو کنه نه هغه هغه او کله نه یو کله یو مطلب کله نه یو کله نو چې کله تلاړ شې نو د سی ماشومان خو جاړي را جاړي نه نه جاړي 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 وای چې نور رونو کم لاړ شم کله خو بس هغه کم کله سویو کله سنې ما شومانم جاړي را جاړي خپي چې دا چې د نو څنګه دغه بابا مو وی چې
هغه خپل بچی نشي ساتلی نو زما بس خدمت وکړي. د هر بچی د ارمان وي چې د هغه مور او پلار داسې دې عمر ته رسي، عمر یې زیاتېږي نو چې هغه سره دومره څه وي چې د هغه مور او پلار پرې علاج کولی شي، ښه خوراک ورکولی شي، ښه کپړه پیزار ورکولی شي، دا د هر بچی ارمان وي. خو څه وکړي هغه ځان له خپله یو کوړمر لري، هغه نشي ساتلی نو د دې بابا به څه وکړي، د ده بچی د نو څه وکړي. زموږ سره دا به هم ده، د دوی سره هم خبرې کوو چې دا خو ځان له خوار بار ګرځي، کله کور ته راشي کله نه، بابا ځان له کله کوري کله بهاري، خو ټوله سخته خو پابۍ تیریږي که نه. پخلی هغه کوي، خوراکونه هغه تیاروي، اوس پخلی څنګه کوي، خوراک څنګه تیاروي، دا هر څه برابرېږي د کوم ځای نه، څوک یې ولې راوړي، ګاونډیانو سره مرسته کوي که نه کوي، دا ټولې خبرې د ابۍ نه پوښتو. قدرمنو د ابۍ سره کوشش کوو چې خبرې وکړو. کله چې ما د بابا سره خبرې کولې، د ابۍ د دې چاړه زوی سره مې خبرې کولې، نو ابۍ ته ما کتل ډېر زیات یو قسم هغه وا سړی چې دومره ډک شوی او کوشش کوو چې د هغه ځای نه چې دومره موږ ته څه ووایي. خو موږ ویزه داسې به ورسره خبرې وکړو. ابۍ بابا سره مې خبرې کولې، نو وایي چې بیمارو مسل روپۍ چا را کړې وي، نو 500 روپۍ علاج مې وکړو، او بیماری داسې ده چې سینه مې پرون مې وسه جنګ کاوه، بازار ملکي وړم کلي و، لکه هغه تور ما ورته وویل چې بګوته یې وړه راوړه، ده راته وویل چې زما وس نه کېږي، د سره په وس یې نه کېږي، د سره په وس یې نه کېږي، دا پیزارونه موږ له خلک اخلي، دا جوړې موږ له خلک اخلي، دا کورم خدای له وان کله چې دې موږ له نه راکولی موږ به څه کولی، دې ما زوبله ستا دا ورور جانې اخلي، څادر ولا اخلي، هر څه بله ورکوي، نه سبا پیر باچا دی، خلک مهربانه دی، خلک یې راکړي چې موږ یې وخورو. دا کور ستاسو خپل دی؟ دا کور هم خپل دی خو ګډوډ دی. زما فکر نه، اوس چې مې فکر شو دا برګې ټولې کږې شوې دي، دعا کوم چې خدای موږ ته روغ وباسي، بالکل ختم دی. او موږ په کې ناست یو، ګوره شپه ورځ هم په دې ځګي کې ده، ستا غوږ دی، نو څه به ویم، خو الله شته دی، نور څه نشته، او ځان نه بس نه کېږي. دا دلته چې رالو دی برنډه کې ډېرې خټې وې، دا لږ شانې ځای چې د نو موږ ته د ناستې لپاره وچ میله وشو، دا کټ پروت دی په دې کې، او دا مازو بس په دې ځګي پروت دی. ستا غوږ نه غریبي څه شي ته وایي، شیر محمد نه تپوس وکړه، څه معنی یې مکړه، والله میرا بله ورځ یې راغلی او په دې ورو کې ولاړ و، ویل کاکا دا زما د خو پیزار ته والا، هغه به ته ویل چې نه دا به په خپو کوم استان یې نه اخلم، بیا ویل څه د لا راوړم، نو الله شته دی، د کلي خلک یو شی بل شی راوړي، وی غریبان دي، عجزان دي، بې وسه دي، ځان نه په سترګو څه نه یې نهمه، دا یې نه یې نه، دغه مذوب دی، دا دکان ته لاړ شي نو په الو او په ټماټر وسه لیږي، الو او ټماټر راوړي، موږ ته ځان نن ګولی وکړو، جامې تا ورکلې، دغه ورکلې، دغه ورکلې، دغه سورې غونډۍ خلکو راوړي، دغه سمر باغ نه خلکو راوړي، نو غریبي هم ډېره زیاته ده، د الله څه همت دی نو اورې. سترګې مې سنینم څه چې هېڅ هم نه نهم، د ورځې لا بیا هم څه ګزاره کومه، د مازیګر بانګ کاکا هغه لو خیر راوړه، کاکا هغه لو خیر راوړه، کاکا هغه لو خیر راوړه، زه په ځای کېنم، ده ته مې ویل چې یاله تا ویرولم، ګنتې ما به هم د دې خپلو سترګو علاج کړی وی، نو ډېره غریبي ده بچې، علاج دې نه دی کړی؟ نه نه، ما هېڅ علاج نه دی کړی، علاج خو په پیسو کېږي، نو هغه زما څه په ګوته یې وړو نښته یي، نو زه به ته څه وغواړم. ابۍ وایي چې سترګو باندې نه نم، ماشومانو ته ویم چې بچیا کاکا هغه راوړه، هغه راوړه، مازیګر نه پس مې بیا نظر کار نه کوي، د علاج دپاره ورته نه شم ویلې، ځکه چې وړو وتو یم چې راوړه، نو راته وایي چې غریبي مې کم طرف پرې راوړم، نه شم راوړې، نو د علاج دپاره ورته څنګه وایي، دا سوال نه پیدا کېږي چې ابۍ چې دنو بابا ته وایي چې ما له علاج وکړم،
د خپل چاړه زوی باندې خپکیږي دا چرته لاړ شي سبزی والا سره کاټنی ماټنی اوچتی کی دی دکان ور سره سم راسم کینو هغه ولا چرته نیم کیلو ټماټر او درې سلور آلوګان او پیاز ور کی هغه راوړي وغرمه چې دلته پاخه کی ابي پخله تاسو پخپل کوي بچي ټوله واغه جمع کنه تا روپۍ راکلي د روپۍ یاد په ځوانانو کې پټ کې روپۍ راکې ابي ځان نه په ډوډۍ پخه کې وټل لولېګا غریبی خو لا پتن لرکا روغ روغ ہے اغه الله تم کاته دي چې پینځه منځونه وکم یم یا الله رزق ستاسو کور کې دته به راکه جامه ستاسو کور کې دته به راکه انسان چې پیدا شي رزق ته ورکه نورم څه دارک نشته بچو ته مې خوله نوازيږي ځکه چې د یوې شپږ نونه یو زوی دی دغه یو دوه زامن دي دوه نونه دي هغه بل چې دی څلورې زامن دي واړه واړه دي دوی نونه دي هغه ته مې هم خوله نوازېږي غریبي ده نو هغه ته زه څنګه ویم چې ما دی راوړه نو الله شته دی نور څه درک نشته دی بالکل د الله بروسه کو د انسان بروسه هم نه ده کړې خوراک کې تاسو څه خورئ څه زیاتره کله غوښه راوړئ چېرته په ما له غوښه څوک راوړي د غوښې پیسې زما ما له د غوټې پیسې وایې نشته دی راسه کوخري وخره کو نه خوري کېم ها صحیح خبره ده دې کال کې دې چرته میوه خوړلې ده ما له میوه په څه راوړم ته جانې ضرور کله لاړه چې ما جوې خورم چې دلته یې سم نه ته الله ته مې کاټې دیو نور می څه درک نشته خو خلی کې غخونه هم نشته دی بابا هم کمزور دی نو تاسو خو بار قسم خوراک نشي کولای نرم نرم خوراک پکار دی نو هغه د تاسو دا کلک روټي خوړی نو پنګولي کې پاستا کو دی وی خورم پنګولي کې نو رمې څه درک نشته قدرمنو او تاسو پوېږئ موږ نه پوېږو خو ته څومره څومره وکړه چې دا لاسه خې ګړاله خو دا شی په موږ راځي نو چې موږ لاندې کې نو بیا به څه کوو یا دې ریله به مې سي نو قدرمنو کتونکو د ابۍ پر یاد چې دینو تاسو اورئ سترګو باندې چې دینو پر دې راغلي مازیګر نه رستوي نظر کار نه کوي بابا ځان له سترګې چودلې ده سینې بیمار دی علاج نشي کولی دای چاړه زوی دی د دغه حالات دی د ابۍ د کپړو پیزار تاسو ته ویل چې سه حالات دي د بابا چې دونو سه حالات دي تپوس مې ته وکړو چېرته غوښه خورئ که نه نو پسې وخورو غوښه خو پیسو راوړلې کېږي اوس چمګاون خلک ور سره تاون کوي خوراک ورله ورکي پیسې ورله ورکي چې ابۍ وړه دي اخکلي دي خو پخپلې پخولې نه شي هم هوټل لولېږي چې هلته یې درله پخه کړي هغوی ځان له هر څوک خپله کورمه لري بچی لري خپل خاندان لري هغوی له بس کول غواړي نو ابۍ له کوم طرفه ابۍ کې چېرته غوښه خوري نو قرباني غوښه په یو اختر او په بل اختر باندې خوري په داسې موقعو باندې چېرته ابۍ به زمانه دی خیال چې غوښه خوړلې فروټس مې ته تپوس وکړو ما زه ضعیفه ده کیله ورله پکار ده مڼه ورله پکار ده نو چېرته خوري که نه نو چې پسې راوړو پیسې نه لري وس نه لري دا آبادی ده چې په کوم کې زه ناستې مې چې ما وته لا فکر نو زما کیمرامین ورته زما فکر کو چې دا خو ځان لچې د نور غورځېدو والا ده موږ دا دعاګانې کولې چې خدای موږ ته روغ وباسي خو چې فکر مې شو ابۍ راته وایي چې د دویم دا ستوګنې ده چې موږ پکې ناست یو داسې دی بابا په دې ځای کې په دې ځای کې کینی کاکا په دې کټ کې سنبھلی نو او دا ځای را لویږي بل ورځ خدای مکه خدای مکه خو ډېر داسې ځایونه خلک وي غریبان چې بس خبر شو یاره کور پرې راغورځېدلې او پاتې شو الله مکه چې داسې واقعیت دوی سره شي خو زما په خیال که دا پېښه دوی سره ځي نو دا به زمونږ د ټولو خلقو نه الله تعالی بیا تپوس کوي چې تاسو د دیو د آبادی لیدله چې دا را لویده او تاسو ولې غم نه کوو د هغوی خپله وس نه کېدو چې څه غم یې کړی وي نو تاسو ولې نه کوو تاسو مو لیدل د دوی د حالات د دوی د پریاد مو اورېدو د ابۍ سترګې د اوښکو نه ډکې دي تاسو د ابۍ پریاد مو اورېدو دا چاړه دی د ده پریاد هم تاسو اورېدو دا خاندان د ډېر زیات مشکلاتو سره مخ دی د
د بیګا او د سبا د رزق چې دنو پته نه لګي، غرمه وخري، ماخام پته نه لګي، ماخام وخري، سبا پته نه لګي، سبا بیا وخري، سحر کې بیا پته نه لګي. ابي په خپل لاس باندې پخلیم کوي او په خپل لاس وړاغه کې خو تاسو د دې ځای په ابي اندازه لګولې شي دا به څنګه پخلیو کې، څنګه به وړواغه کې. خولي کې غاښونه نشته دی، څنګه به سخت سخت خوراکونه کې، نرم خوراک ورته پکار دی، خدمت یې پکار دی. یو درې بچی نور شته، خو هغه ځان له انتهایي غریبان دي، کله د یو په کوټه کې ناسوي، کله د بل په کوټه کې ناسوي، کله د بل په کوټه کې ناسوي. هغه به څنګه د دې ابۍ زړه به غواړي چې د دې ابۍ چې دینو خدمت وکړي، خو وسې نه کېږي څنګه وکړي. همدا پروګرام د دې مقصد لپاره شروع شوی دی، مرسته پروګرام، چې داسې خاندانونه چې دا زمونږ په دې چاپیریال کې موجود دي، زمونږ د توجه نه لږ شانې جدا دي. زمونږ ورته توجه نشته، فکر مورده نشته، خپلو مصروفیاتو کې خپلو بچو سره چې دونه لګیا وي. نو دا پروګرام د دې مقصد لپاره شروع شوی دی چې دا دې خاندانونو ته زمونږ توجه راوګرځي. قدرمنو کتونکو، د پیغام ټی وی د طرفه دې خاندان ته، دې ابۍ ته، دې معذور هلک ته، دلته بابا او هغه ته، دا چې دینو زموږ سره سره خلقو تعاون کړو، دا غوغه غ تعاون مونږ را رسو. په دې کې څه خوراکي شاین دي، د روجې پیکج دي. که تاسو هم دغه شانې خاندانونو سره مرستې کول غواړئ، مالی مرستې وسه کول غواړئ، یا دغه شان څه شاین ورلر علیګل غواړئ، نو په سکرین باندې تاسو ته زموږ نمبر ښکاري. په دې نمبر باندې تاسو زموږ سره رابطه کولای شئ، تاسو دغه تعاون به مونږ داسې قسمه خاندانونو ته را رسو. نحمد و نصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما خپل اصلي نوم ګل امین سید دی، او د اکشن کمیټه د باجوړی جنسی د استادانو چیرمن هم پاتې شوی یم. ما ریټایرمنټ اخیستی دی، او د ریټایرمنټ نه مخکې ما هم د دې قوم، د دې علاقې د بچو انتهایی ډیر زیات خدمتونه کړي دي، ځکه چې زما څوک دا آواز اوري د پیغام ټی وی په وساطت سره، نو زما شاګردانو ته دا به مکمل پته وي چېره دا څه وایي. نو دا حقیقت وایه، او په دې کې یو خبره هم دروغ نشته دی. وسه مونږ ته اصلي مسله دې ځای کې پیښیږي چې دا کومه پیغام ټی وی والے کسان دي، زما د دوی سره ملاقات شو، ما د دوی ټوله کارکردګي چې وکړه، نو انتهایی ډیر زیات مطمئن شوم او خوشاله شوم، ځکه چې دا ډیر ایماندار، دیانتدار او مخلص کسان دي. زه به ورته په دې ووایم چې ایماندار، دیانتدار او مخلص کسان به ورته په دې ووایم چې دا غریبانان راغلي دي، او په دې علاقو کې کلی په کلی، کوڅه په کوڅه باندې ګرځي، او د کونډو رندو یتیمانو معلومات کیا، او په غوی باندې سامانونه تقسیمه یا همدردی وسره کیا. نو زما د باجوړ چې څو شاګردان دي، او زما دا आवाज اوري، او د باجوړ عوام چې څو نه ک خانان دي، کمالدارترین خلک دی، نو دا کم ټیم چې تاسو خواله درځي، نو دا ډیر انتهایی مخلص خلک دی، او دا زمونږ د دې باجوړ د بچو د پاره چې کم غریبانان دي، یتیمان دي، دا غو د پاره لګیا دي. نو په کار خدا دا چې دوی دومره مهنت کوي چې د بل بل ځای نه راغلي دي، او مونږ د دې علاقې لوکل باشنده یو، او که امیر وي، که خان وي، چې څونه مالدارترین کسان دي، نو زما تاسو ته دا هم دردانه افیل دی چې کله هم ستاسو خوال تاسو لا دا زمونږه د ټی وی والے کسان، پیغام ټی وی والے کسان چې ډیر زیات انتهایی مخلص دي، ایماندار دي، دیانتدار دي، ستاسو خوال درله، نو برای کرم تاسو سره انتهایی په ښه طریقه میلاو شي، او د دوی سره مکمل تعاون وکیه، امداد وسره وکیه، ځکه چې هغه ګران کار خو دوی کوي کنه. انتهایی په دې ډیر زیات خوشاله یم، او چې په کوم دوی دا کوم تکلیف برداشت کیه، نو د دې ما سره داسې الفاظ نشته دی چې زه پرې د دوی شکریا ادا کوم.
قدرمنو ډیر داسې خلق وی چې کله داسې قسمه پروګرامونه وګوري نو دا غیم سترګې د اوخ کو نډکی شي زړې راډک شي سترګونه اوخ کې بهيږي چړيږي څنګه چې دلته به جوړ لغل ته زما کیمرامن هم د غشانې غریب نیول خو بس کله به ماته وکتل او کله به کیمرې ته وکتل کله به سر بل خوا چې دنواړو تاسو هم سړونه ډیر زیات راډک شي وي کله تعالی در لوستر کړی وي استطاعت در کړی وي نو دې خاندان سره تاسو مرسته کولای شي دل چرته نوې کپړې کولای شي اختر مخه ده بیزار مور له کولای شي سپلو ته بزړ کیږي بوټان ته بزړ کیږي دا به له یو بل کپړې را لګی تاسو مل را لګلی شي خو یو بل چې کوم را لګی نو هغه استعمال کپړې را لګی څه هغه وسنه کیږي تاسو ول نه وی را لګلی شي نوې بیزار ول را لګلی شي دې ابې بدا ارمان وی چې دا کور ملک جوړ شي چرته را باندې ورو نه غورځيږي دام جوړول شي دې ابې لتا سو کیک امرسا دا قسم نرم نرم خوراکونه دام را لګلې شي د دې ابې د پاره چې تاسو مالی تاونم کولې شي دې ابې لتا سو خوراک امر لګلې شي الله دیو کې تاسو په زړه باندې چې دونو لګ ډیر دا خبرې پریوزي د دې خاندان سره چې تاسو تعلق خد تاونو کوي که تاسو دې خاندان سره تاون کول غواړي نو په سکرین باندې زموږ نمبر تاسو تخکاری په دې نمبر تاسو زموږ سره رابطه کولای شئ تاسو دغه تاون چې کوم تاسو دې موضوع رضوان تر رسول غواړي یا دې ابی تر رسول غواړي یا دلته چې کوم بابا زموږ سره ناستو هغه ځای په دې په یو ځای دومره ډېر کې ناستې نشي نو چې نشم ټینګې دې رانه پاسې دو بیمار دی بیمار سړی به څنګه په یو ځای باندې ترامونی کې کې بینې کله دې بابا سره تاون کول غواړي نو تاسو زموږ په دې نمبر ټلیفون کولای شئ رابطه کولای شئ تاسو دا تاون ما دی ابی دی مازور ځوان او دی بابا ته مونږ را رسو که په خپل لاس ور سره تاون کول غواړي نو هم به تاسو د ز خاندان ته مونږ را رسو په خپل لاس ور سره تاسو تاون کولای شئ کوړو ور لاخلی چینی اخلی غوړی اخلی دی ابی له علاج کوي دا سترګو باندې معمولی شانی پردی براغلی دومره زیات پیسې به پنه راځي که تاسو ډاکټران یې د سترګو دی ابی له علاج کوي هم تاسو دی ابی ته مونږ را رسول شو د علاج چې دنو تاسو کولای شئ د بل پروګرام پورې خپل کوربه وحید خان تاجک ته اجازه ورکړي د الله پامان.